ڈسکرجزم ڈیرو شو خلق و را تداسی موچ پدر آدم خیل شاندی زی کی کتابونا سکی دلتا با سوک سکی فلان فلان دا سی خو مونگ پل گول نا زان سایڈ تا نکلو پا مغا مقصد مونگ روانو 2018 کی باقاعدہ دا لائبریری بنیاد مونگ اپنی مددآب تحت بانے کی خو مخ پل اور تا پا کرائی بانے زیونی ول دارے بازار کے بلکل دا سلے ڈیر دا پاس مونگ کتابونا سجاو کرن هر چاله دا علم ضروری ده وړاندې په دغه کې دی شو چې ځوان ښایست چې کومه ده کنه اصلحه ده خو بیا موږ مشر ورور و هغه فرمایلو چې د مشر د ځوان ښایست چې کومه ده دا هغه ده علم ده او زما خپل یو شوق دی او ډیر شوق مې دا بل ته وایم چې ډیر شوق مې دی کله کله ته پټو ځم او سټی دی پونو کې چرته یاره لیبرری کې نو مثلا هغه تر رسیدلې هم او د خپل خوخه یو څو کتابونه پکې وګورم او ځان سره یې کو او اکثر کله کله رانه لیټم شي اجي څه وسی چې را تا خو لیټ کړو